مراتور دبي کې و اے دبي کې دا شه ده کنه دبي کې چې 24 غنټه بتوې کا اختر ده اختر پیژنې بولي نو غټول خلک ګرځي را ګرځي چکرول باندې ک پیسې نه غټې مولا زړه دي خوشاله تل ته غو پیسې غټې او غرق شي سعودي ما ته خوان نه راکې سعودي صحیح ملک ده خو ملک ده خو بس دا کنه خلک صحیح نه دي غني دلته بورینګ ده بورینګ سا مدینه ده مکه ده ها بورینګ ده سعودي سا بورینګ ده خلک صحیح نه دي خلک نه دي صحیح بازار کوي لا بیا کوي وان کوي څه شي کوي وان کوي وان جګړه کوي لانجی کوي کنځلې کوي ولی سپی دی کانا سپی سپی پی جانے آپ پی جانو آپ کا دی لانجی کئی لانجی زی سندر ہے ورکا غانی ورک پول ڈبل ٹیپ کوئی آلا کا پول کرنا او تو دا منګه تشکړه لا اوسه پوری نه ده تا تو پرچی اچ کی رو خدای نیک بخت تا خو بده چه وخوري الا کول اورا دې چه اچ کوي بس ته د شپې چټې ما پوری ته یې ښه ته شپې چټې ما پوری ښه کالج را زما چوتیانی دری بجا سلور بجی زس ویدکی گم بیا کالج می یو بجا ویدکی گم کالج کی پہلا نمبر رازی کا پا دویم نمبر والی پہلا والی کوشش نکے والی زه اسکول تام دو نمبر راغلم کالج مام دو نمبر رازم آه نوال اسکو تا توجه دیر نکه که خوبو ندیر که دغا نصیب دا تیچر یو کام زه کوشش کاو ما بس نور خلق اشتا ماسا دیر خادی پیسته دی باندی دیکو می کوشش کرتی ہوں उधर दूसरा लोग है जो मुझसे भी ज्यादा लायक है तो वो टीचर का बात है ना कि कौन अच्छा है कौन नहीं है मेरे मेरे हाथ में नहीं है अच्छा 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 नहीं कलम शीशा स्लो दे नेट स्लो दे वाली जे वाईफाई में लगा बोले वाली स्लो दे دې نیټ صحیح ده دا خبرې سلو کوي د خدای نیک بخت تاسو کې نیټ شکیل اوالی تا دومره فنی بازو ټول داسې به واړي والله خو بس دا ځینې خلک را لاسې دماغ خراب کړي په ایمان ګنې زه د ډېر صحیح انسان یم یار داری را یاد داری بله یاد دارم داری داری ورزی عربی ورزی او انگلیش ورزی کور کی انگلیش کی گڑے گی کا پا داری زبان کی گڑے گی مانا نا بریت شاکیلا شاکیلا دا چی شای دا جار جار دی شم جار دی شم چی شای دا جار دی شم جار تا نا پی جانی جار مونگا جار بوتل تا وای دا بوتل دا جار جگ جگ هغې ته خو جگ وی هغه عربي ته جار وی والله زه هم جار نه پېژنم زرګو چې دا جار پکې څه شی دی قسم دی پښتو لا بس دی خو ما یو سړی ده وایي جار دی شم سړی را ته وایي چې جار دی شم تا ته ووایه زه خو ستا د لور په ځای یم خدای دې خک جار
دي شوم مين جار دي شوم جار دي سم چی سے جار دي شوم جار دي سم لکه خسته مطلب قربان هو جاوم شرم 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 کیا بات ہے تیرا وہ دیکھا تھا زان دی بی بی عزت آکو نور دی چوگو دکڑا پوش اوز دی پشتو کمنت نا نا ریداو ما کا وزر دا دا بے خلق پکی گڑی وڑی خبر کئی دا خوب دینا دی یلا کا زرگو دا نو آغا کئی دمرا گورا دا گورا نو پوئی گی گورا دا سیدھا سادا سیدھا جنائی دا اوڈاز بیدر کڑی غلط خبر ہو تو وہ نا کئی گورا تاسو تاسو پیک آئیڈای والا نا دا لاک تم گرزی خواہ انتی من وین انی من دبائی دا خلق باز دا غیتا ناستی تا چیتے ہو تا کمزے کی او زدارا لمو کین ہو پاچا ہو یہ لکا نور کار ہمشتا خدا نیک بخت و الوگان خرچا ہو خوچی تخبر علیکم السلام دا تخا خبر ہو گئی نیو سیسٹر سیسٹر چی شی تا وی دا غا دا غتا وی آغا اسپتال کی چیستا نی لگئی سیسٹر مطلب خور اگه اسپیتال باندی ستن لگوی اگه تا وی سیستر مطلب خور اگه تم خور وی مدل تا کرده والا اگه مال ستن پرونو والا اگه تم زخ خور وی خور خدا وی خور اگه انده وادا کنه اندو دا اندو مسلمان اگه اگه را هندوی، مسلمی، کافری، ارچی شیوی، بس خور یو عزت دا، تا ارتوی خور یعنی عزت دور کری، احترام، اگا مذب پری دا، هر چی شیطا، بس دا احترام دا، معلوم دی، احترام، یہ ایک عزت ہوتی ہے ریلیجیز اس میں نہیں لاتے ہیں کہ مطلب کون مسلم ہے کون ہو ہندو ہے مطلب ایک عورت ہے آپ اس کو ریسپیکٹ دیا بولا کہ سسٹر تو ہندو ہے جو بھی ہے وہ اپنے لیے ہے ہر کوئی اپنے لیے ہوتا ہے خا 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 تازہ کا ہوتا ماں بولا رازی اے خبر ہے وہ رشتہ تکلا عمرے لے رازی ہیں داگا دا ماشتی نشو انشاءاللہ چھوٹی بیا چھوٹی رازی رازو ماں کار وکا ہے خپل زان خپل مکان تا ورسا وقت پویش کوشش وکا اوز دی ذہن سایی دی ذہن دی سایی دی تلیش مخ کی سپار وکا مشکل ناش تذرب دار شما غام مکو چیش نوکاری را کی بی بزد سا وکا ما انشاءاللہ اوز زان مخ لگا مخ لگا مطلب پویی گی چی کم سوچ تا رانی سی کانا کم سوچ کی چی ارز دی سی شم یو انسان دیز ما اوز دا سوچ دا چی ارز مطلب گاڑی نمین چی چوب نکو زی بس دی گاڑی کی پروتیم خورم چکم ناستیم بس دا قصی یو زیت زان ورسو تا تا گاڑی خوند را کئی دیر زیت خوند را کئی یار دا خوز ما زندگی دا گاڑی دوبای مشکل پویش بی کنی و ٹریلا والا بز بدل چلو ما دوبائی ای لیسن بس اکرا لی رشتے حال تا کو لیسن نام سام دا چی سار جوٹ اینا من امارات امارات والا امارات خا یو استادی یس الحمدللہ ستا نور ترون دشتا ترون پی جانی ترون چه شیده دا پلار رون او پادل تا دوبائی کی دی کنا کلی کی دوبائی کی خطول دوبائی کی استای والا چا مازی مکڑی یار مانگو با دی خڑو گردو کی دی شگی کلا کلام دا شگیم با دی خلی گیر رانا نوزی چه دوڑای تا کینو تا دوڑای نا پیلا شگی کراچا کراچا کئی غاقونو کی ما سلام
طول شيء لبارا ويا الحمد لله، ما ويا دسي ويا الحمد لله. الحمد لله نا شکر خو په باسم زړګا څه ټیم دسه څه ټیمو کانا چې بالکل د روپای دارا کم نه لګي دا الحمد لله هر څه ډیر دی په ماړې خټې رزق خرو خار څه کو بس ډیر شه دی کافی دی کچان روغه جوړه یې دا ټول څه ده تا روغه جوړه نه لاس دېشته خپل دېشته دا ته وای الحمدلله. او هغه د زما په خبرو پوهېږي کاسې سر خوځې پوهېږم او که هغه سې نه چې پوهېږم دی نه وعلیکم السلام ټولو ته سلام دی زړګو سکرین وټکوه زړګو ټول سکرین وټکوه اله قبرې ته ته دا څه شی رالېږې کمنټونه کې پته نشته چې څه شی ویلې شاکیلا ها ها بیا زه زوما ودا کېږي بیا دودې خورما بیا لږه ناس کینوم فاميلي سره بیا ودا کېږم کل سبا کالج مې ده شاید ازا مشکل نشته لا دی بعد بیا بل اورا بیا بل اورا ویکند ویکند تر ازم تاسو لایف خبرې کوم بیا ان شاء الله صحیح دا مشکل نشته لا دی بعد ال رخه هر کله راتلی شي ښه اوس دا لا دی بس ما ته یو کمنټ کوا بس زه پوهېږم بس بیا در بیا زه څوک نه راخېږم لایف ته ښه سمه ده صحیح ده دا گیم پورا شي استا بیا بیا بند کوم ها صحیح ده الله دې خیر وکي تا سیګریټ زه خپه شوم والله پاو کنه سیګریټ خو غار کړم زړګا سیګریټ خنه ده پرې ده او نه شم پرې خو ده دلته یو نه شخه وکړو بیا خو دې غر کوي خنه ده زیات ولی خفه شوی تا ولی زه خفه شوم ولی نه نه زه نه یم خفه دلته یو مرګری لاندې جړه راولېږله وایي زه خفه یم نو مال زو زه په خپله مال چې خفه کېږم کله خوشحالېږم نو زه تا څنګه خوشحاله کړم پته نه لګي دا شاید لایف بندو خفه شو ها واو لایف بندې لکه خفه شو دا لایف چا سره راځي زړګو دا هغه خلکو په شان دی نه دا ټوله ورځې لایک ګرځي تا کله کله راځي چا سره هغه ما سره راځي یوه دا ده یوه زینب زینب ورکه ده یار زینب چیرته تللې ده ولی زه مې وکتو زینب ټیک ټاک باندې چیرته شو د زینب ټیک ټاک بند شوی ها زینب ټیک ټاک نشته د اکونټ یې بند شوی ده چیرته ورک شو پته نشته یار او دا خو چې زه ایډي ولا ورکم یا د زینب ایډي بند شو زه به ولا ورکم ایډي ما سشتا ایډي مړ ایډي ته نه خپګی د زینب ټیک ټاک ایډي بند شو پاته نه لګي والله هغه ډېر وا خوشو ویډیو یې نه ورخه جوړ کړي د ویډیو نه تا وګوره د زینب ټیک ټاک نشته ټول بند شوی دا ټیک ټاک یې نشنه ښکاریږي خا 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 خزي ګورم ازار به زه روسته ګورم چې چی ته اغه زینب یو فرندو یو فرندو اغه سا پختنه وکا چی شي فیروز فیروز فاروق چی شي فیروز